أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. صدق الله مولانا العظيم. وهو الذي او هم آغازات تے چاچی مرجا یوزای کرل البحرین دو دریابونا هذا دایو عذب خوب دے فرات تندا ماتون کے دے وهذا او دا ملح مالجن دے اجاج تریخ دے وجعل او جوڑا اکڑلا بینہما دا دوارو پا مینس کے برزخن یو پردہ وحجرن او بند محجورا مضبوط. وهو الذی او هم آغازات تے چاچے خلق پیدا کرو من الماء دوبونا بشرن انسان فجعله بیا جوڑ کر دے نسبن خاندان وسحرن او خرگنے والا. وکان ربک قدیرا او دے ربستا لو قدرت والا. ویعبدون او دوی عبادت کئی من دون اللہ سوا دا اللہ نا ما لا ينفعهم دا اغسر چی نہ نفع ورکی دویتا ولا یضرهم او نہ نقصان ورکی دویتا. وکان الکافر او دے کافر علی ربه ومخالفت رب پل کے ظہیرا مدد ورکون کے. وما ارسلناک او نئے رالی گلے من تو الا مگر مبشرا زیر ورکون کے ونذیرا او یرون کے. قل تو آیا ما اسألکم نغوارم زل تاسنا علیہ پدی تبلیغ باندے من اجر سا اجر الا من شاء
مگر سوک چې غواړي ان یتخذ چې اختیار کړي الی ربه خپل رب طرف ته سبیلا لارا وتوکل او توکل وکړه علی الحي الذي فاغا ژوندۍ ذات چې لا يموت هیڅ کله نمري وسبح او پاکي بیان کړه بحمده د په تعریف سره وکفا به او کافی ده بذنوب په گناهونو عباده د خپل بندگانو خبيرا خبردار الذي خلق السماوات اغه ذات ته کم چې پیدا کړل اسمانونه والارض او زمکا وما بينهما او هغه چې پمینځ د دې دواړو کې دي فی سته ایام پشپغو ورځو کې ثم استوى بیا قائم شو علی العرش عرش باندې الرحمن دې بخون کې دې فسأل پس پختنه وکا به د په حق لا خبيرا د خبردارنا واذا قيل لهم او هر کله چې ویل شي دوی ته اسجدوا چې سجده وکي للرحمن رحمان ته قالوا نو دوی وای ومر رحمان او سوق ته رحمان انسجدو آیا موږ سجده وکړو لما اوسسته چې تأمرنا ته موږ ته حکم راکې وزادهم او د دین زیات شي نفورا د دوی نفرت سورہ فرقان 15 رکوع دې مکمل شو او د 19 سپاره 3 رکوع 53 نمبر آیت نو اپنے 60 نمبر آیت پورے نننی درس کے شامل اللہ جل جلالہ قدرتنا بیانی کی پدی آیتونو کے او دمرا قدرت والا چې کوم ذات ته هم هغه د دې لایق ته چې هغه ته سجده وکړي الله رب العزت وی چې ما په دې دنیا کې دو قسمه دریابونه هغه چلولي یو هغه دی عذب فرات چې داغي اوبو خوږي دي او تنده ماتون کی دي او بلی اوبو هغه دي چې مالګینی دي او ترخی دي او دا دواړه قسمه اوبو د ځمکې لاندې هم چلیږي او زمکی د پاسه هم او دواړه الله رب له بالکل یو ځای چلولې وجعل بينهما برزخا او د دې دواړو په میاس کې یو پرده لګولې ده وحجرا مهجورا او یو بند مضبوط چې دا وب دې ته نه راړي او هغه وب دې ته نه راړي اگر خوګو د ترخوبو دیغال نه چې زمونږه پندای تا پندای نه چې سوره مخکې کېږي دا وب ترخیږي دیغال ته پېښور کوهاټ نه چې مخکې زو ډیر اسماعیل خان او د دینه مخکې دا وب ترخی ډیر غازی خان او دا ټول علاقې کو ګورند دی وب ترخی ایو ځای کې تشکیل وشنو حالت کې چای په خوله ناغې نلکې نه وګ ډک کړو چولې باندې کې خو دې څنګه پای وایو پای چې نه هغه ماستش بیا غوي چې دا د سکلو وبني آج اله چکړې دومره ترخی چې نه هوتند ماته یو نه داغه څه فائدہ ترخی وبدي داغه د پاره هغه جدا بیا بورنګونه کړی نو الله رب العزت دا دواړه قسمه وو چلای دا شانتي کومه دا دریابونه وګورو نو بازو دریابونه خړې وبدي او دا بازو شنه وبدي خاص کر دی اٹکټي پل لاندې موږ وګورو نو دې طرف نه دریا کابل پر روان دي او دې بل طرف نه دریا سند او د دې دواړو وبداس یو ځای رواني دا خړې وبدي او هغه شنه وبدي
کدا زوروي لګ دی خو راشي هغه زوروي هغه لګ دی خو راشي خو روانه دا وته یو بلګي مکس کیږي نه دا د الله رب العزت قدرت ته چې نیاز کې داسې پرده ساتلې چې موږ ته نه ښکارېږي خدا دواړه یو بل کې ګډېږي نه وهو الذي خلق من الماء بیا دینه پس الله تعالی خپل دویم قدرت ښایي چې د انسان ته وګوره څنګه مې پیدا کړی داسې اوبونه چې بدن سره ولګین بدن ناپاک کپړو سره ول کپړې ناپاک ځای کته پزمکه ولګین ځای ناپاک خو دومره خسته او حسین جمیل انسان مې تنه جوړ او بیا د نسل مې تنه چلو په دوه رشتو سره یو خو د نسب چلیږي نکده یا زوی دے نوسه دے کڑوسه دے دا سي دا نسب دي او دا سړی چې کم نسب دی هغه دا اولاد نسب هغه پلار طرف ته بل طرف ته شهره خرګنای ولا ورته نو دا دوه رشتې چلیږي یو هغه چې هغه د نسب دی او دویم هغه چې دا غي ملاپ سره یو بل خاندان د سره وتړل شي او دواړه داسې رشتې دي چې څنګه مور په انسان باندې حرام ده دا شان د خواخ هم حرام نو دا ویتا حرمت مصاهرت وی یعنی خرګنای د وجې ډېرې رشتې هغه حرام شي یعنی دوه خويندې په یو نکاح کې نشي اغوستي داسې زنانه چې داغه خورزي او خورزا او ماسی دا په یو نکاح کې نشي په یو وخت کې نشي اغوستي دا شان پوپو او رويرا په یو نکاح کې نشي اغوستي چې کوم زنانه سره نکاح وشوا داغه مور داغه میا برا پوری او داغي لور داغي نوسای کړوسای کټه پور دا ټول انسان باندې حرام یا یو زنانه سره بدکاری وکړه زنا وکړه دې سره داغي ټول رشتې په د حرام داغي مور حرام شو داغي نیا هم حرام شو داغي لور هم حرام شو نوسای هم حرام دې تا د خرګنای رشتې وکال ربک قدیرا الله رب العزت خو پار سبان کا دے یو آدم نہ گورئی نن اتا عرب انسان ويعبدون من دون الله وګوره دومره قدرتونو والا رب دا خلق پرېږدي او غیر الله عبادت شروع کی ما لا ينفعهم ولا يضرهم چنه ولا نفع ور کول شي نه ولا نقصان ور کول شي عجیب وکان الکافر علی ربه ظهیرا او د رب چې کوم قدرتونه دي نو هغه ته اشاره کړي د رب مخالفت کې زړورتیا خي وما ارسلناک الا مبشرا ونذيرا د نبی علیہ الصلوۃ والسلام دنیا ته دراتک دو مقاصد یو خو زیر ورکا او خلق لا چې کوم د الله توحید ومني او د الله خبره ومني او د نبی علیہ السلام رسالت او آخرت ومني او یرا کسانو ته واورو کم خلق چې دا نه مني زیر د جنت ته او یرا د جهنم بیا نبی علیہ السلام ته حکم دی چې دی ته وایا چې تاسو ولې زما مخالفت کوئ ما سلکم علیهم اجر من اجر زه خو تاسو نه تنخواه نه بغیر مزدورۍ عزت کار کوم او کار هم داسې کوم چې تاسو د خیر خواهی دی تاسو د ښېګړې دی تاسو د آخرت د جوړېدو دی الا من شاء ان يتخذ الى ربه سبيلا مگر څوک چې دا غواړي چې خپل رب طرف ته صلا راومو
یعنی زه دا کار څه دپاره کوم چې زما نه زما رب رضا شي. زما دلته کې بل څه مقصد نشته، صرف او صرف د الله رب العزت قرب او نزدېکت ماته ملاوي شي، هغه طرف ته لاره ماته ملاوي شي، هغې لارې باندې زه خپل رب ته ورسم. زه دې لپاره کوم، زه تاسو نه څه غواړم نه. نو ځکه پر رب باندې توکل وکړئ. لا یموتو چې نه هغه دپاره مرګ شته، همیشه ژوندی دی او د هغه پاکي بیان کوي، د هغه تعریف بیان کوي. او دا خو داسې رب دی چې په د خپل بندگانو په یو یو ګناه باندې خبردار دی، د هغه نه هیڅ هم پټ نه. او هغه رب دی، هغه خبردار رب دی چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړ، د هغې میس کې هغه پیدا کړ، صرف 6 وختونو کې پیدا کړ. او بیا الله رب العزت عرش طرف ته متوجه شي. نو د رحمان په باره کې خلکو نه تپوس وکړي چې کوم خبردار خلک دی، یعنی د نبی علیه السلام نه تپوس. کله چې دوی ته وویلې چې رحمان ته سجده وکړي، نو مشرکان وایي موږ خو رحمان نه پېژنو، آیا هغه څه ته مونږ سجده وکړو چې ته مونږ ته حکم راکړې؟ او دې خبرې سره به د هغې نفرت نور زیات سوی. په دې ځای کې د قرآن کریم 2 نمبر سجده راله، اورېدو سره او ویلو سره په یو ځای کې چې بنده ناستي، نو اورېدو سره یا ویلو سره که هر څومره ځله ووایي یا هر څومره ځله واوري، یو سجده په انسان باندې واجب شي. درس نه بعد بیا ټول حضرات یو سجده وکړي. وهو الذی، او هم هغه ذات ته چا چې مرجا یو ځای کړل البحرین 2 دریابونه، هذا دا یو عذب خوږ دی، فرات تند ماتون کې دی، وهذا او دا یو ملح مالګین دی، اجاج تریخ دی، وجعل او جوړه کړله بینهما د دې دواړو په منځ کې برزخن یو پرده، وحجرن او بند، محجورا مضبوط. وهو الذی، او هم هغه ذات ته چا چې خلق پیدا کړو من الماء د اوبونا بشرن یو انسان، فجعله بیا جوړ کړ دې نسبن خاندان والا، وسحرن او سخرګنۍ والا، وکان ربک او دستا رب قدیرا لوی قدرت والا، ویعبدون او دوی عبادت کئی من دون اللہ سوا دا اللہ نا ما لا ينفعهم دا اغسا چی نفع نور کئی دویتا، ولا يضرهم او نہ نقصان ور کئی دویتا، وکان الکافر او دے کافر علی ربه ظہیرا خپل رب قدرتونو ته شا کړی دا. وما ارسلناکا او نه را لېږلې مونږ ته الا مبشرا مگر زیر ورکوونکې، ونذیرا او يرونکې. قل تو وایا ما اسألکم نغوالم زل تاسونا علیه پدی تبلیغ من اجر ساجر الا من شاء مگر سوک چه غواړي ان یتخذا چه اختیار کړي الى ربه خپل رب طرف تا سبیلا لارا، وتوکل او توکل کا علی الحی الذی فاغ ژوندی ذات
الذي لا يموت اغا چی حس کلا نمری وسبح او پاکی بیان کرا بحمده دد پتاریف سرا وکفا به او کافی دے دے بذنوب فگناہنو عباده دخپل بندگانو خبیرا خبردار الذي خلق کم چی پیدا کرل السماوات اسمانونا والارض او زمکا وما او اغس چی بینهما پمینز دی دو کی دی فی ستت ایام پشپگو رزو کی ثم استوا بیا قائم شو علی العرش فعرش باندے الرحمنو دے بخون کے دے فسأل پس پختنو کا بیہی ددپ بارکی خبیرا د خبردارنا وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ او ہر کله چې دوی ته ویلې شي اسجدوا چې سجده وکړي للرحمن رحمان تا قالوا نو دوی وای وما الرحمن او صد رحمان انسجد آیا مون سجده وکړو لما اغسستا تأمرنا چې تای مون ته حکم کې وزادهم او د دین د ذات زیات شي نفورا د دوی نفرت آمین الحمدلله رب العالمین الصلاة والسلام علی سید الانبیاء اللهم استر عوراتنا وامن روعاتنا اللهم حاسبنا حسابا یسیرا قربانه دا عمل را روان دی الله تعالی دی هر مسلمان دا اوچت عمل و اخلاص سره او د زړه په خوشاله سره کول توفیق راکړي الله رب العزت هر یولا جان مال عزت ابرو د هر څه حفاظت وکي او الله رب العزت خیر او برکت ورکړي د هر یو کس مال جان اولاد او دا خاندان لا الہ العالمین دا کم خلق چې حج بیت الله د پاره تللی دي دا غي ټول حجونه قبول کړي یا الله مونږه ما پاک ځای ته بیا بیا قبول او مقبول حاضرای سره یا الله مونږه هم راو غواړي الہ العالمین ډیر اوچت ځای دی ساده رضا ځای دی ساده نیک خلقو ځای دی یا الله مونږه ګناهګاران هم د دې ځای د پاره یا الله په ژوند کې سو زله یا الله قبول او منظور وګرځي الہ العالمین ته زمونږ رضا شي یا الله ته زمونږ رضا شي یا الله د آخرت منازل زمونږ لپاره آسان کې ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد واله وصحبه اجمعين